استاد څو میاشتې پخوا ستاسې د شعرونو تر ټولو لویه مجموعه په 1030 مخونو کې چاپ سوه، هغه هم په لویه کچه. آیا په دې کې ستاسې ټول شعرونه شامل دي او کم نه بیا هم انتخاب پکې کړی دی؟ انتخاب خو مو پکې نه دی کړی. هغه لومړنی شعر هم هغه اول برخه کې د مقدمې نه وروسته هغه اول شعر ده، بسم الله الرحمن الرحیم ده، او بیا هغه لومړی شعر ده، او په د آخره صفحه کې وروسته شعر هم ده. او شعرونه چې ما څومره ساتلي وو او را سره وو، چې زیات تعداد ما ساتلي دي، یو څه رانتلي هم دي چې هلته ثبت شوي نه دي، یا زما غفلت دی، هر څه چې وو هغه خو نشته، هغه ډیر کم دي. او هغه چې ما ساتلي وو په هغه کې ځینې بیا هم له منځه هغه پاڼه ایسته شوې یا څنګه دغسې که پاتې به وي. زما ارادتاً داسې نه وو چې څه شی پاتې شي، یو څه هغه چا چې کمپیوټر کاوه سهون ته نه هم پاتې شوي. استاد تاسې په لسګونو بلکې په شلګونو تحقیقي اثار لیکلي دي، دا تحقیق بیله دنیا ده او شاعري بیله دنیا ده. تاسې بیا هم تر زر مخه هغه هم په لویه کچه ډېر شعرونه ویلي دي. دا څنګه داسې وو چې کله کله شعر ته پام سوي دي، په هغه وخت کې تحقیق نه دی کړی، دا دواړه کار هم یو ځای کړي دي، څه ټکر یې په منځ کې نه راتو؟ ټکر خو هېڅ کله نه راځي، ځکه چې ما یو کار کړی ده چې ستا جواب پکې کېدی شي چې دغه اول شعر چې د هغه تاریخ د 1440 کال، د 1440 کال د جوزا میاشت ده، او هغه وروستی شعر چې په دې کتاب کې ده 1488 د ګمان کوم. نو دا خو ډیر کلونه وشو، او په دې ډیرو کلونو کې ډېرې میاشتې دي، ډېرې ورځې دي، ډېر ساعتونه دي، دا ټول خو سړی مسلسل یو کار نه کوي. ما نه ډېر غفلت شوی ده، ما شعرونه هم کم لیکلي او تحقیق مې هم کم کړی، ډېر عمر مې ضایع شوی ده. استاد نو د 40 کال او 88 کال ترمنځ ګمان کوم 2 کاله فاصله ده. په دې 4 کلنه فاصله کې خو اوږد مزل دی چې ستاسې شاعرۍ کچ کړی دی. هغه کار چې دی په شاعرۍ کې په وروستو کلونو کې کاوه او په اوله کې دی نه کاوه، هغه څه وو؟ یعنی کومه تجربه وه، کومه مهمه تجربه وه چې د شاعرۍ په زمانه کې تا کسب کړه؟ یو خو وزن ته توجهي، قافیه ته توجهي، ردیف ته توجهي، دا خو هغه تخنیکي خبرې دي، او هغه خو ستاسو غوندې تکړه شاعران په اوله کې هم پې پوهېدی سي، په اوله کې زده کولی سي، خو نورې داسې تجربې چې ورو ورو به سړی زده کوي او داسې رازونه یې ادبي، په دې څه کې څه راته ووایاست؟ په دې څه کې کوم شعر چې ما جوړ کړی ده یا ما ویلی ده، ما پکې ډېر دومره لکه چې تاسې فکر کوئ دغسې فکر هېڅ کله نه دی کړی. شعر راغلی راته او بس ما لیکلی، ځان یې را باندې لیکلی ده. کله کله داسې هم شوي چې په بستره کې پروت یم، کله کله سړی د شپې ویښېږي په یو آواز یا په یو ضرورت یا یو بیا خوب نه دی راغلی، بیا یو شعر جوړ شوی، بیا وارخطا چې دا شعر رانه هیر نشي، پاسېدلی یم او رڼا مې لګولی ده او یو څه مې لیکلی، بیا د ورځې مې هغه پاکنویس کړی ده. نو ډېر هغه خلک چې وایي چې ما تجربه وکړه او ما دا وکړه، دا هېڅ نه مې تجربه کړې نه څه شی، خو شعر راغلی ما لیکلی. استاد ځینې خلک دا وایي چې ستاسې شاعري که څوک چاته نږدې ګڼي نو الفت صاحب ته به نږدې، دا خبره تاسې منئ؟ دا پوښتنه ما نه باید څوک ونه کړي، دا خبره بل شاعر نه هم څوک پوښتنه ونه کړي. د الفت شعر هم ولولي، زما شعر هم ولولي، که څه نږدېوالی پکې ګوري ودې وایي چې دی که نه ګوري هم څه حرج نشته. هو دومره خبره ده چې استاد الفت زه خپل او د استازۍ حق په ځان منم، الله پاک د هغه وبخي، هغه زه تشویق کړی یم، هغه زما لومړني شعرونه اصلاح کړي دي. الفت صاحب چې په اتحاد مشرقي کې مدیر شو، په د اخبار کې یو تغییر پیښ شو، د خوالي لخوا انتقادي مضامین پکې نشر شو، شعرونه نشر شو. د الفت صاحب یو شعر
خپل لیکلی و په هغه شماره کې چې د په مدیریت اوله شماره و هغه چې ما ولوست ما مې ورڅ ولیکه بیا هغه چا چې د اخبارونو توزیع کول زمونږ دفتر ته د ننګرهار د معرف مدیریت کوم اخبار چې مې ولوست بیا هغه شعر مې ورکړ مال داویس شعر یې وړی بل ورځ چې اخبار راوړ هفته کې یو ځل اخبار چاپېده وایي مدیر صاحب در باندې سلام کاوه او ویلي چې زه تا یو ځل ګورم نو تراتلی شي د مطبوعاتو مدیریت او کزه د معرف مدیریت ته درشم دا ډیره تواضع و ځکه هغه مشرو ځکه شعرم په هر لحاظ خو زه ولارم ما شعر ورکه ورته یو دو نورمو بیا همداسې زړه نازړه وم ځکه یو د ژبې لحاظ موږ په کور کې دري ژبه ویله ما تعلیم دري تعلیم کړی و عربي کړی و نو زه په تشویش کوم چې دا به څنګه او نورم سړی چې اول یو سیلی کې ورته کمزوری ښکاري او کمزوری به نو ما الفت صاحب ته دا خبره وکړه هغه اوس تشویش مه کوه زما د لومړنیو شعرونو نه ستا دا لومړني شعرونه ښه دي یعنی دې خبرې سره زه داسې قوي شم تکړه شم وهڅېدم ورسره بیا نو پس د هغې نه چې ما شعر لیکه ضرور د هغوی له نظره مې تېراوه د هغه شعرونه مې لوستل چې هلته اخبار کوم چاپېدل بیا کتاب چاپ شو بیا هغه شو هغه راهنمایي م راته کوله بیا استاد خادم سره چې آشنا شوم هغه م را سره کومک کاوه دا دواړه مې استادان دي د شعر په دې خپلې شاعرۍ کې په څو شپېته کلنه دوره د شاعرۍ کې داسې یو شعر چې فکر کوي چې تر بل هر شعر ډیر ورباندې هڅول شوی تشویق شوی دا به کوم شعري ځینو شعرونو باندې خو نږدې زلس کاله بندي شوی و دا ولې پوښتنه نه کوي خو به ګمان کوم سیاسي اړخ به درلود خو زما هغه هنري اړخ مطلب دی یعنی څنګه تاسو ځینې شعرونه داسې لکه وضاحت ورکړئ ځینې شعرونه داسې چې چاپ سي اوریدونکي وستایي لوستونکي وستایي او ځینې بیا ډېر زیات وستایي داسې وستایي چې هغه شاعر ته هغه ویناوال ته په خاطرې بدل سي ما ویل که دغسې یوه خاطره او اوریدونکي هم پکې شریکوي او دغسې شعر د کتاب خوشته کې و هم لولئ دا شعر یو وخت چې زمونږ یو سیاسي حرکتو د ویښ زلمیانو په نامه او زم په هغه کې شاملم بیا د هغه حزب د مرام تبلیغ هم په خپلو شعرونو کې کاوه انعکاس هم ورکاوه په هماغه سلسله کې زما یو شعر و عنوان یې و څه لیکم دغه څه لیکم شعر ډیر ساده و اوس هم ماته ډیر ساده ښکاري مګر زه نه پوهېږم چې د هغه ویښ زلمیانو خصوصا ویښ زلمیانو چا چې زه لیدلی یم راته یو شابسه یو آفرین ویلی کېدای شي ویلولئ دا به بیا ولولم دا قصه خو ختمه کړم نو په دې کې یو ورځ داسې ده زه ننګرهار کې اوسېدم خو بیا کابل ته راغلی وم بیا کابل کې پښتو ټولنې ته تللی وم پښتو ټولنې ته تللی وم او دا شعر مې هم پښتو ټولنې نشر کړی و کابل مجله کې د پښتو ټولنې نه چې بیرته ووتم په دې سړک روان یم د ملل متحد دروازه چې وځي ورته بیا ورپسې اوس فعلا د چین سفارت د ورپسې وزارت خارجه دغه سړک روانم د ښار د خوا نه نور محمد ترکی روانو پښتو ټولنې ته روانو په دې لار کې سره مخامخ شو خلاصون هم سره ورکړه چونکه زه یو رقم کابل کې میلمه وم ننګرهار نه راغلی وم سره ودرېدو ستړي مشي و دا پښتنه نو ترکی صاحب وویلې چې یاره بختانه ډېر ښه شعر دی لیکلی مال کوم شعر ښه وایي هغه کابل مجله کې تا لیکلي څه لیکم مال ښه تشکر خو ډېر صفت یې وکړه بیا ویې یاره که زه باچا شم نو تا بندي کوم مال ولې ترکی صاحب ما وبخښئ استاده دا به د کوم کال خاطرئ ځکه هغه خو په 55 کال کې باچا سو نه خو باچا شوی نه و ما غوندې غریب سړی و په خپو روانو په سړک او زه هماغسې سړی وم غالبا 1929 کال و نو هغه وی چې که زه باچا شم تا بندي کوم
مالواله ترکه صاحب ما څه ګناه کړی وای چې شاعر وزورېږي ښه شعر وایي او تا بندي کوم چې بیا ښه شعرونه ووایي. ملګره زمونږ په همدې وطن کې په تاریخ کې داسې پادشاهان جوړ شوي چې د شاعرانو خولې د لالونو او مرغلرو نه ډکول او ته د کوم ځای نه راغلی چې د دې وطن عنعنه نه تعقیبوې او بیا ما غریب بیچاره بندي کوې. وای نه هغه شاعرانو بیا د هغو بادشاهانو مدحیې ویلې او ته باید وزورېږې چې بیا ښه شعر ووایې. مالیاره ترکه صاحب خدای دې مه باچا کوه. بس هغه هم په خندا شو زم په خندا شوم سره رخصت شو. نو هغه شعر داسې شروع کېږي زه چې قلم اخلم کاغذ کې مضمونونه لیکم ویده پښتون ته د ویښوالي پیغامونه لیکم کاره د جهل او تعصب وطن نه لرې غواړم ځکه د علم او د عرفان ښه تبلیغونه لیکم. خو دغسې روان ده او ناپوهه نیم د دنیا په خیر و شر پوهېږم مسلمانانو ته آیات او حدیثونه لیکم په ظالمانو بدکارانو خدای لعنت ویلی ځکه ظالم باندې زه هم ډېر لعنتونه لیکم. غوړه مال نیم نه د چا خوشې صفت کومه زه د وطن د خادمانو صفتونه لیکم. په دې وروستي بیتونو کې بیا دا نومونه راغلي د یو تعداد ویښ زلمیانو چې هم هغه نومونه خپله معنا ورکوي د لغت په حیث هم که خپله د نور محمد ترکي نوم خو به پکې نه و دغه نه دی راغلی نه. استاد بختانه د تاسو شعرونه خو همیشه په مطبوعاتو کې چاپېږي ما هم همیشه لوستي دي په مطبوعاتو کې. یو شعر د ما یو وخت لوستی و چې له وطن سره مینه پکې څرګندوي بیا په اخر کې وایي چې سره له دومره مینې بختانه چې لرم د زلفو په نري تار من مې زړه باندې ما دغه شعر مې هېڅ وخت هېر نه سو خوندی. که دغه شعر دې په یاد یا په کتاب کې ځای در معلومي زما په فرمایش دې اورېدونکو ته واوروه. عنوان حماقت ده حماقت او دې کې د یو ناصح نصیحت ده. ناصح راته ویل چې شاعري د حماقت ده بنیاد د مفلسۍ او د خوارۍ او د ذلت ده خوږې خوږې خبرې چې کوي لکه شکرې په دې ړانده محیط کې څه قدر او قیمت ده ولس چې خوارزار ده په بلا کې گرفتار ده بلا د ورپسې شه همدغه د دوی قسمت ده. خو دغسې نصیحت ده د ناصح بیا زه ورته جواب وایم. ما وویل چې کاکا له تا نه ډېر شکرګزار یم دا ستا له خواخوږۍ او همدردۍ نه منتبار یم خو ګوره سر د ښکته کړه یو ځل خپل ګریوان ته چې ته تېروتلی او که زه ډېر ګناهګار یم ته پوه شه چې زه غواړم عزتونه دولتونه هم لوړې معنی غواړم هم په تمه د ګلزار یم دا ټول شیونه غواړم خو د ټول ملت دپاره نه تا ته ځان ته غواړم نه د خپل ځان طرفدار یم زه غواړم چې سپیره وطن زمونږ ګل و ګلزار شي تر څو چې وطن خوار وي تر هغه به زه هم خوار یم زه غواړم چې انسان غوندې ژوندون شي د افغان د قام د نارامۍ په وجه زه هم خوارزار یم زه غواړم چې وطن مې له یورپ او امریکې نه بېنیازه شي که نه وي د وطن دپاره عار یم د لوی او نارینه افغانستان نارینه زوی یم په نیغه شمله ګرځم خپل وطن ته افتخار یم چې ژبه مې په خوله قلم په ګوتو وچلیږي همدغه راته بس دی بیا هم خان یم هم سردار یم سره د دې لویوالي بختانه چې لرمې بندي په نري تار د تورو سنو د دلدار یم. ډېره مننه.